باب زیارة القبور باب دے پا بیان داغ مسلو کی چاگا دا قبرونو دا زیارت سرا تعلق ساتی او دا دیر اہم باب دے او دیر اہمی مسلی دی پا دے کے وجدہ دے چیزا منگا پا ملکونو کی او زمنگ پا علاقو کی دا قبرونو پا زیارتونو کی ناروا کارونه و ناروا بدعات و رسمونه و رواجونه کی چاگه ده شریعت خلاف دی نوزک پا دی باب بانی زن پو کول پا کار دی و پا دی مسائلو باندی باب زیارت القبور ده قبر ده زیارت آداب دی طریقه ده مسائل دی شریعت یو مسلم دی سنده پریخو دی او مشهور حدیث دی چکل سلمان فارسی رضی اللہ عنہ پا اہل کتابو کی او کسوی خوی استاسو پیغمبر تا اس تا ہر سے خوری دی ویاو منگ تا دام خوری دی چی دا او دسماتی کولو ست طریقہ دا او سا آداب دی نوچی دا او دسماتی دا کولو طریقہ منگ تا خوری دا او آداب و مسائل خوری دی نو آگا پیغمبر با دا قبر دا زیارت مسئلہ نہیں برے ہو دی شریعت یو کامل دین دے او دا ہر زمانی او دا ہر زمکی سر مناسب دے دیسی زمانی نیشتی جب ایکی سو کوئی جب مل آگا پخانی زمانہ اوز دا مسئلہ نہیں چلی گی نا دین دا ہر زمانی سر برابر دے او پا ہر زمک برابر دے دیسی کی دیشی چی دا سوک چی پا دی عمل کی کوتہ دے دے اسر برابر دے دا دا مسئلہ دا نور دین دا دا ہر زمانی سر او دا ہر زمکی سر برابر دے او سوک چی دا خبر کئی چی دا پوخانی خبری دی اوس نوی زمانہ دا قصدن عمدن چی سوک دا خبری کئی نو دا گوری دا کفر خبری دی پا دی سر سڑے دا اسلام نخارج کی نو اسلام یو کامل دین دے ہر مسئلہ پا کشتی دا مسئلہ پا کمشتی چی دا قبر دا زیارت طریقہ سا دا التب سکے او نبکے باب زیارت القبور دا جنازی پا مسائلو کی دا آخرنے باب رو مخ کے مسئلہ بین شوا لطول ناول چی سڑے بیمار شی نو تب تپوس لزی تپوس و پس طریقہ کے کم کارون روا دینا روا دی ایتول ذکر بیا مسئلہ دارالا چی بچہ بانی مصیبت رائشی دے بسکے او تب ہوتا سوے بیا چی بچہ بانی زن کدن رائشی تے خواہ کی ناسی نو تال سکول پکر گے واغ بسکے بیا چی دی سڑین سوزی نو دسر بسکے دا غوسل طریقہ بیا دا کفن طریقہ بیا دا دفن طریقہ بیا مسائل دا قبر سر چی تعلق ساتی او دا گئی نمخ کی دا جنازی دا منزر طریقہ بیا اخرے کی باب روڑو پا مڑی پسی دا جڑا مسائل زکی چی سوک مڑی شی نو لازم پا قبر سر دستر گو نوخ کی توی نو دا پا کم طریقہ روادی و پا کم ناروادی بیا دا مڑی پا کور کی را جمع کی دا التا خوراک کول مڑی کور ورسر ودری دا لاسنیو کول تازیت کول اٹولی مسئلی ذکر شو آخرنی مسئلہ آگا دا قبرونو دا زیارت دیکی اشارہ دا دیتا دا بابی پا دی روڑو پا آخر کی روڑو چی تا خود اخبال مسلمان رور پا قبر کی کیخو دو خختی کو و خبر پا دی زمانی ختم نشو کل نا کل از قبر تا داگه قبر زیارت کوا و دعا ور لگوار دا اللہ او دا دیسی وقت ایلن سبا دا سی نفسی نفسی دا او دا سی زان لزانی دا چی دا جوندو سوک تا پوس نکی نو چی قبر کی کی دا اگری بس تا پوسی که وزا اکثر دا خبر کوما کور کیما و کلملگرو تا کتا پا دیتمی چیر دا خلق چی سنگ پا دی جون که ما سری دا سی با دا مرگ نبایدوی نو دا تا با غلط سوچ که پروتی زکر چی تا جوندی اوستا سوک تا پوسنکی مگر دو قسم خلق یو خو اللہ والا
او غلق دي چې الله د پاره دوستياني او دیو بل ته پوښونه کوي او دویم چې تانه سترګې سوځي مشری پلاری تری کاکای مامای او یا تانه سلاله چې وختي تور مالدار خانی ملکی زوروري دا چې مړ شوې په دې ټولو کې صرف یو کس یا یو قسم خلق کیدی شي تیاد کی او غالب ګمان درې تیاد کی هغه دی چې تر سره الله لپاره دوست او که نور دینه یاد نکی جنازې له به دیرای شي دعا به درله وغواړي خو که ته په دې سوچ کې پروت یې چې دا خلک چې له ژوندي ما سره څنګه دي دا به د مرګه بعد زما قبر له راځي او داسې په ما پسې خپه وي او داسې نو ډېر ژور په دې سوچونو کې مزه ځکه چې کله زه ستا د مخې نه پناه شم او دوه ورځې مې وشي درې مې وشي نو په ما باندې خاورې واړې تپوس ونه کوې ته چې زما نه پناه شي زه ستا تپوس نه کوم وي کله مونږ د خاورو د ډېرې لاندې پراته وي بیا هم څوک تپوس وي ځکه زه بار بار دا خبره کوم او ډېر زور ورته ورکوم چې خوشقسمته سړی هغه دی چې خپل آخرت ښایسته کړي او بدقسمته سړی هغه دی چې د بچو دپاره د ښځې دپاره د مور پلار دپاره او د ملګرو دپاره او د قام او قبیلې دپاره د دې دپاره خپل آخرت تباه کړي دا ډېر بدقسمته انسان دی قبر کې غریب یوازې پرېږدي او د هر څه ته لاړ شي دی په دغه وخت کې راویښ شي چې دا ما څه کول او د وشو څه ما څه کول وشو څه خو هلته چې بیا څه په کار راځي هغه د هغه سره نه وي نو دا څومره لوی بدبخته دی او خوشقسمت هغه دی چې ځان یې پېژندلی دی حقیقت یې پېژندلی دی دین یې پېژندلی دی آخرت یې پېژندلی ورته پته ده چې دې قبر کې مې کېږي نو دقه عمل مې په کار راځي په دې خبره یقین دی خو داسې یقین نه دی لکه څنګه چې اکثر خلک په ژبه باندې وایي یقین یې د زړه د کومې نه دی د هغې دپاره لګیا دی ورته پته ده چې د دې بچي ګوره هېڅ پته نه لګي بیا د دې ښځې هېڅ پته نه لګي د دې مور پلار ګوره هېڅ پته نه لګي آخرت کې خو واضح ده الله وایي چې ټول به د یو بل نه تښتي خو زه د دنیا خبره کوم چې مړ شم زما دپاره به څه وکړو که نه دا خبره په کېدی شي کې ټوله چلېږي که تا ورته چې ته سړیتوب خولئ دین دې ورته خولئ بیا هم کېدی شي کې خبره چلېږي چې تعالی څوک د انسان د زړه ګرنټي نشي درکولی زړونه د الله په دوو ګوتو کې دي چې څنګه اړې راړې تعالی څوک دا ګرنټي نشي درکولی نو دا به ته ډېر سادهتوب کې او دا سادهتوب ټکی به ووایم دا به ته ډېر سادهتوب کې چې د دې خلکو دپاره خپل آخرت تباه کړي طریقه څه ده طریقه دا ده چې د ټولو نه اول او اهم سوچ به هغه ستا د خپل ځان سره یا ایوه الذین آمنوا علیکم انفسکم ای ایمان والو د خپلو ځانونو اول خیال وساتي د ټولو نه اولنی سوچ به ستا د خپل ځان سره ځان سره به څنګه چې زه ښه وخورم ښه جامې واچوم نه ځکه مې تلي دي وایي چې ښه ډوډۍ وخورم یا ښه کپڑې واچوم اولنی سوچ د ځان سره یعنی ځان به د جهنم نه څنګه بچ کوم او ځان به د الله د عذاب نه څنګه بچ کوم دا سوچ به ستا سره اولنی او اخرنی د هغې نه بعد په تا باندې چې د چا حقونه دي د هغوی حقوق ادا کول څومره چې د تا په دي د مور پلار ځان له حق دی د ښځې ځان له حق دی د بچو ځان له حق دی د هغوی سره محبت هم کوه د هغوی سره مینه محبت کوه ښکاره کوه مینه محبت د ملګرو سره یاري دوستي کوه خواله زه راځه ګورې دومره جوهر مه ورځه چې خپل آخرت پکې تباه کړي درته بیا وایم او بیا درته وایم او زما دا خبره دا که تاسو د سرو زرو په اوبو ولیکئ که نه و رب الکعبه که قدر یې ادا کړي دومره اهمه خبره ته کوه چې ډېر جوهر مزه په دې دنیا کې د خلکو دپاره ګنې قبر کې به دې کېدي یک یوازې به پروت وي هېڅ به نظره نه بچیم ختم خزم لاړه معلوم لاړ دبدبم لاړه ځوانیم لاړه خایسم لاړ قام قبیلم لاړه هغه څه چې کول په کارو د ځان دپاره هغه ته نه لېږي په هغه سړي باندې ګوره لکه بعض ملګري زموږ یا خپلوان داسې مړه شوي دي چې نیک عمل یې نو په هغه باندې دا زړه هسې د الله د طرف نه لږ مطمئن ونته کېږي
او مطمئن په دې ډیری په مجلس کې دا خبره بیا کوم منګه اکثر په کور کې عمل ګرو ته چې دا الله نه امید دی الله به بخله ان شاء الله خو خوش قسمت او اسه خوش قسمت او تاسو په تو لګیل زانی پیجندل او دینی پیجندل نو اوس امید دی الله نه دی چې په دغه کنده کې د خورو بلی کنده کې به یوازې نه عمل به وسری نه کامل دا بل چې کله مړ شي نو افسوس پی کوو او دا وایو چې یاره بس الله دې وبخي خو غریب هغه دنیا خپله هم د نورو دپاره خراب کړه او هغه د ټولو نه همه خبره هغه دین هم نورو دپاره خراب کړو نو دې سي ویوړو قبر ته چې غریب غریب یې ویوړو بالکل غریب یې ویوړو زه ګورې تاسو د بچو سره د محبت نه یا د ښځو سره د محبت نه منه کوم یو څوک دا وایي ښه ښځو سره محبت نه کوو کوو سره محبت چې څومره کې کوه موږ ته نه منع کړې خو درته وایمه هوش کې راشه د دې ښځې دپاره آخرت مه تباه کوه ځکه چې دا ښځه تا سره ورب الکعبه که په قبر کې درسره دوه منټه شو سملی دي شي دوه منټه درسره نه سملی په قبر نه درسره دا بچي سملی نه درسره دا مور پلار سملی نه دا تر کاکا او ماما او نه دا نوکران او نه خادمان او هیڅ څوک درسره په قبر کې منټ دپاره درسره څوک په دې قبر کې نه سملی نو زه درته دا وایم چې د دوی دپاره آخرت مه تباه کوه آخرت خپل د سترګو د نظر مخې ته ساته او د دوی چې کوم حق دی هغه ادا کوه دیږي سشتي که تاسو کې بچای یېره راغلي چې دا خو یې موږ یو د ښځو د محبت نه منع کړو ښه ډېر محبت به سره کوو موږ د پته ده بعض چې ورسره کینی دوه درې ټکې وهي لکه دینداری الک مونز الک اودس الک قران ولی نه دې تعلم ولی نه کته خزو بچ خزو بچ خزو بچ د قیو ور دی یو ور دی بس خزو بچ ته وای چې الله سم او خانی کور تر اوست دي چې وای 24 غنټې شپون وای ک سب بلا خلک کور تر اوست دي چې دې غریب مونز او دست ده برابر نه ده تلاوت دل نورزی علم ده نشی ازده کوله تقوا پا دکی نشتی نور عبادت پا دکی نشتی ده اللہ پلار که مال نلگی ده قیو وردیات کنی نزتا ده دین منکو چی ده ورد پریده پا خپل لیست کی او تاسو چې کومه قائمه ده د کارونو چې هغه به ته کې د هغې په سر کې ساته د الله راضي کول د هغې نه بعد بیا د مور پلار خبره ده او د بچو ده او د ښځو ده او د ملګرو ده او د قام او د قبیلې او د ملک ده او رسري خبرې دي دا مړی چې تا په قبر کې کېښو ما دا خبره کوله چې ولې بابو زیارت القبور په آخره کې راوړو اشاره دې ته کوي مؤلف رحمه الله وی مسلمانات تا خو هغه سړی ولمبو بیا دې کفن کو بیا دې بی موزی کو بیا دې دفن کو خو حق ختم نشو کله کله قبر رضا نو خبر ما دې سر رو آغستا چی گوری آغا بیا لک خلق تی چی دیو مسلمان قبر لزیو دا کده پار دعا گانی گوڑی گنی خلقو پلار ملی یا میان دی ملی دی او بچی ملی دی او خزی ملی دی آغا چې بالا کم ورځې چې په خو قبر سره ولاړو بیا په دې دوه درې ورځو کې لکه ګرمه ګرمي کنه زی راځي قبر لا کله به کانه برابر یو کله به بنولی یو کله به بس ګولونه وراچي هغه ورځ شو دا ورځ شو بیا په قبر په طرف ورغلې هم نه نو کدهګه قبر والا د اخرت ته پر سکړي والله کچا ته ضرورت چې په دغه طرف ورشي پروتي په دغه کندګي دا کنده الله دا کده پر جنت کړي دا کدي سره سوچ او فکر هم نشي شکر راځي او کنه راځي او کچر ته د اخرت ته پر اسنې کړي نو دا ډیر غریب په دا کنده کې پروت دی نو که سړی خواله ورشي او لا سوچ کې زی الله دا قبر ولا وبخه نو د دې د لاس ډیر لوی فائدې ملوي دې شي د قبر باندې او زمو ته نبی سنځي هیڅ بنه زمو ته او سبحان الله ګور ته چې د دې مخلوق سره سم معامله کې کنه رب العالمین دې سو طریقې جوړې تا سره خلک ته شم معامله
داسي يو مثال بلا دركم پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو حدیث کی داوی وی تاسو د خپل مور پلار سره کوي تاسو بچی به تاسو سره کوي ورجل ته د مور پلار سره کوي البته بچو دې سره کوي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وی تاسو ځان صفا ساتي د زینانه تاسو خزي به پاکي وشي د زینانه تاسو ځان پاک وشه تو خزي پاکي وساتلی شي یو حدیث کی دا رازی چی سوک دا مشران و قدر و عزت کی اللہ چی کل دے کل بوداشی دا چی دا مشران و قدر و عزت بزوانی کی کردے دے چی کل بوداشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اللہ بیا دا خلق مجبور کی پا دے چی دا عزت و احترام کی زکی چی دا بزوانی کی دا کار کردے نو چی کل تد مسلمانان و حقوق دا کیا و پا ویز رسیزی و دا ویز پر دعاگانی گوڑی اللہ با دلی مؤمنانو پر زونی که استاد پر دا خبر اور واچی اگر استاد پرم دعا گانی بار مخیر دکل ناکرہ بگی قبر لازی سپینی جی دوم خرچے پینی رازی دوم را کنی در سر پینی رازی سپیلی اس کے لگتا پیٹرول دا حساب ہوئی اگر جدا خبر ہے نور پیسن رازی لیکن چی یونی مخور ریال چی تی جدا کیسم لکا سرمن چی تی بچاڑا ہوئی اس بھی نرازی دو عبادت تیوری دو مخبر دادا دا قبرون و دا زیارت فائدہ یو خدا چی دا مڑی حق چی تداک دا پر دواگانی ہوگا دو قبرون و دا زیارت سر آخرت رہ دی دی بارکی با حدیثو نرازی کم سڑے چی قبرون لڑیر زی رازی نو سی آخرت وط رہ دی دری میں فائدہ دارے چھے مڑو دا پارا با دعا گانے ہو گواڑے او پا دی اللہ تعالی عجر درکے او حدیث کی رجی چھے سوک دا مسلمان دا پارا دعا گواڑی نو ملائک کوئی اوستا دا پارا دیمدیس سلورا میں فائدہ با گدارے چھے دیس رزولون نربی انزم فائدہ با گدارے چھے دنیا کی انسان بے رغبتش نو ٹیم ورکوئی دے مقبریت اطلولا او کزی تپوس اسی ہو کما خو مناسب رات نخ کری چی دیوی نا تپوس کن چی تا آخری پر کل مقبریت اطلی تا کل دا قبرون زیارت کرے اس دا مسئلی منگ بینو دا قبرون دا زیارت آداب و مسائل ہو خون دا کچی دا کچا تا بین کچا گا وقت وقت زی رازی اچی کلون پی تیر شوی جو نا قبر پی جنے نا خخول پی جنے نا مقبر پی جنے اگر تیسے بیان کرنے او باز عدل بدل تپراتے دی اپلانے مرشو دل تراغلے مونگو مرشو بس نا خود اول ننیت تبدل دے دی جی قبر لیڑ شیدو بس از لندر مشو سب آخرت رہے دی اخو روان دے لے جی بیا باگر دیا گے لے جی او دا قیسر روان دی او دیر لک برت دی سمیلہ وشی زنگ بودی پختنو کی پی نور قومنو کی دیر دی زم با دی پختنو کی چاگوی دا اللہ دا رضا دا پارا بغیر دا دین چی سوک مڑ شوی قبرون لے زیر ازی وقت پا وقت او دا گی زیارت کے وزن تاخیرت رہے دی خو یو قسم خلق دی زم با معاشرے کی چاگوی دیر زیر ازی مشکل پاو کی دا چی راگوی عقیدی خلق دی او گا دا قبر پرستی صوفی حضرات چی کم دیدن نین سباد اوی یعنی دا مسئلہ بل طرف تاڑا ولینا حال تا منگوی تبا قبر لولی زی دا موڑی پتا حق تے چا خیرت تا ترائید شی تا دی نور و مڑو دا پارا بم دعا گانی وگواڑی زرب دی نرم شی دنیا کی بے رغبت شی دا خبری دی بس منگوی دی دا پارا لار شی اگوی مشکل دا جو کردی چی دا خبری طولی سر تکڑی دی او اگوی ال تا دا غیر اللہ بندگی شروع کردی دی او که دا غیر اللہ بندگی نکی نو بیا پا بدعات و خرافاتو که اختشیلی ناوی مسئلہ بل طرف تورانا کردی او اگر نوری چکم دی نو اگر ندی خواه دی لا الہ اولا ولا الہ اولا نا اگر دوی سر دی دا دی بیدتیانو سر او قبر پرستو سر او ند آغ خلکو پشان دی کم چی دا اللہ دا رضا دا پارا او دا خیرت تر ادھولو دا پارا او مڑو تا دا دعا کولو پارا کرنا کرنا قبرون زیارت لازی نپاگو کی دی نیو لاری بنیش دی دا قبرون زیارت لہا اس قبرنا کرنا کرنا زی
او دلته مناسب ټیم چې د ماسپخین د منځنه بعد یا ماسپخین مزلته یا مازیګر سی اپته کې یو ورځ میاش کې دوه ورځې او کنور ټیم ته نه دی جمعې په ورځ یا یو ورځ د کار نه باغ ورځ ورمنډه کې نو فائدې به ډېرې وشي جنازې مونځونه به وکړي جنازې د منځ څه فضیلت دی یو قرات اجر او چې بیا ودرېدی ورسره دو قرات لږ اجر دی که نه تاسو کورونو کې ډېر ګټئ تاسو خو د قیراتونو نه ډېر زیات به ګټئ ځکه چې معلوم به تاسو لګوئ ښه ګمانو به تاسو ساتو معلوم ډېر لګوئ او علم کوم ډېر تکړه او په عباداتو کې دګې ته به ضرورت نه لري هغه یو جدا مسئله خو که څوک اجر ګټلو ته ضرورت لري دا لوی اجر دی بله فایده دا دی چې هلته به ته د مړي د ښخولو طریقې زده کړي د قبر د جوړولو طریقه به زده کړي بله فایده پکې دا دی چې د قبرونو ته به لږ ودرېږي ځان ته به خپل کور رعایت کړي چې ما به مې یو ورځ دې زړه راوړي زړه به دې لږ نرم شي او که دنیا کې ډېر ورننوتې نو لږ به تېره وځي دا پکې فایده ده وخت په وخت چې سړی د قبرونو له ځي راځي نو دا فایده دی او دلته یو جومات کې جامع مسجد کې یو امام سعودي په هغې کې جنازې به کېدې نو د هغه جومات چې کوم امام و د هغه سره موږ یو کتاب به وي ډېر مخکې هغه وخت کې عمر زموږ لږ و نو موږ یو څو کسان به دا شیخ خواره تلو او مازدیګر منځنه بعد دوه درې ورځې هفته کې او دوه درې ورځې ماښام منځنه بعد به موږ کتاب نو هلته غالباً په دې منځونو کې به هر منځ کې به نو په یو منځ کې به جنازه او په دوو کې به جنازې نو هغه دا خبره موږ ته په خپله بیان کړه وی زه نه غواړم چې دې ځینه زه بدل شم او بل ځای ته لاړ شم فایده دا دی چې زه هر وخت دا مړي خپل مخې ته وینم نو کنټرول یم د هغې جنازه او آخرت مې په مخه مخې ته وي او کله چې مو ما ته جنازه مخې ته پرتې نو زما دیسې سوچي چې لکه دا زه پروت یم په خپله نو د هغې د لاسه وي زه ژوند کې مې ډېر یعنې تبدیلي راشي او ژوند مې ډېر مزیدار تېریږي لږ اخوا دېخوا کېږم او ذهن کې مې راځي چې نن چې تا په هغه مړي باندې جنازه کړې دسې خو یو ورځ په تا به نیم کېږي نو موږ هم دا کار کولی شو څنګه کولی شو لازم دی چې امام به لاړ شي جنازو له چېرته تلي که دغه د خپلو خپلوانو جنازې وایي چې خپلو خپلوانو زه هغه نه یم خو دغه هم خادې خبرې د الله د رضا دپاره چې ته قصار روان شي چې راځه زه هم د الله د رضا دپاره خپلو خپلوانو خبره مه کوه هغې کې دغه هم خادې ډېرې زوري خبره د دې کوه چې زه دې دپاره وته یم چې الله رانه راضي شي نو هر سړی دې به خپل ګریوان کې وګوري او دا خبرې چې تاسو سره کوم او تاسو ته دا نصیحت کوم دا ګوره زما تاسو سره محبت دی نو ګوره تاسو نه داسې لالچ وي که څوک دا وایي چې دی ولي داسې ټینګ نصیحت کوي په دې خبره دا ستاسو لپاره خیر غواړم که عمل پې کې نه کې د ستا مرضي کې زه تا مجبوره کوم نه چې ته په دې باندې عمل وکړې تا ته خبره بیان شو ستا خپله مرضي دی کې که نه کې موږ دې ته کار بیان کړو د هغې فایده هم دې ته بیان کړو اوس په خپل عقل پې استعمال کړه که دا کار دې ته ډېر فایده مند ښکاره شو د دې خپلو کارونو نه نو بیا خو به ورشه او که زموږ په دې خبرو کې ته ډېر وزن نه ښکارېده او لویه فایده نه ښکارېده نو بیا په دغه خپله خبره په خپله طریقه باندې اوسه دې طرف ته بیا توجه مه ورکوه رب ستاسو خپله مرسي